په مسکو کې د اسلامي امارات سفیر ګل حسن حسن سره د روسیې د خصوصي سکتور د مسؤلینو لیدنه. په مسکو کې د اسلامي امارات سفارت اعلان وکړ چې د روسیې د سوداګرۍ خونې ځانګړي استازي او د افغان روس سوداګریز شورا رئیس په دې کتنه کې په افغانستان کې د پانګونې وضعیت مناسب بللی دی. دوی د غرض په افغانستان کې پانګونې او دغه هیواد سره سوداګرۍ لپاره له خپل لیوالتیا خبر ورکړی دی. از اینکه کشور روسیه هم یک کشور مقتدر اقتصادی است، بنان داشتن رابط درست اقتصادی و استراتژیک میتونه به سود ما تمام شود. از جمله یک تعادل در روابط خارجی افغانستان در بود اقتصادی هم ایجاد میشه و از وابستگی محض افغانستان به کشور چین و همچنان امریکا جلوگیری میکنه و سبب بالاخره بسترسازی و امنیت غذایی و اقتصادی در افغانستان هم میشه. د خبرپاڼې پر بنسټ ګل حسن حسن هم په دې کتنه کې په افغانستان کې ښه امنیت او اقتصادي وضعیت ته په نغوتې سره روسیې ته د افغاني تولیداتو د وارداتو او دغه تولیداتو ته د مناسب بازار د جوړېدو غوښتنه کړې ده. با ساختن بازار برای تولیدات افغانستان در روسیه میتونیم بگوییم که خیلی مهم است، چون مستقیما تولید و کار زیاد میکنه. وقتی که قالین و میوه خشک و زعفران و محصولات زراعتی افغانستان خریدار مطمئن پیدا کنه و داشته باشه، تولید کنندگان میتونه که به دل گرم بیشتر تولید کنن و شغل ایجاد کنن و صادرات میتونه که اسعار خارجی رو به داخل کشور جذب کنه. روسیه کشور خیلی پهناور و بزرگ است و محصولات افغانستان هم متنوع است، خصوصا خشکبار افغانستان در اونجا نیست و سالان متمادی کشمش افغانستان حرف اول و بازار بسیار بزرگی داره. روسیه داشت اگر واقعا بازار بزرگ ایجاد شود به شکل نمایشگاه در اروپا، در روسیه و ای به شکل مستقیم به عرضه کنندگان و فروش برسه، بسیار کار شایسته است. ورته مهال تر دې وړاندې په افغانستان کې د روسیې سوداګریز مرکز ویلي و 2016 زیږدیز کال به د تاتارستان جمهوریت او افغانستان ترمنځ د سوداګریزو اقتصادي اړیکو د پراختیا په کال بدل شي.